دا دی د امازون ځنګل. دا د نړۍ تر ټولو لوی ځنګل دی چې د وینزویلا، کولمبیا، کویانا، برازیل او پیرو هیوادونو سره پوله لري، چې د مساحت له حسابه 55,000 کیلومتره مربع پراخ دی. یعنی دا ځنګل دومره لوی دی چې د افغانستان په څیر پکې 8 هیوادونه بشپړ ځایږي. دا ځنګل ټولې نړۍ ته 20% کره اکسیجن ورکوي. د 40,000 کروړه ونو په لرلو سره موږ ته یو شی راکوي او یو راڅخه اخلي. زموږ له چاپیریال څخه خراب لوګي او ککړه هوا اخلي او په بدله کې موږ ته کره اکسیجن راکوي. نن به تاسې د امازون ځنګل په اړه حیرانونکي حقایق واورئ چې مخکې مو شاهد نه وي اورېدلي. دا ځنګل شاید په کال کې داسې یوه هفته ولري چې پکې باران ونه شي. له همدې امله ورته باراني ځنګل یا راین فورسټ هم ویل کېږي. په امازون کې د زیات ګڼوالي له امله د باران څاڅکي تر 10 دقیقو پورې د ځمکې تل ته نه رسیږي. له همدې امله پکې د ورځې ډیره تیاره هم وي، ځکه د ونو زیات ګڼوالی د لمر وړانګې ځمکې ته نه پرېږدي. د باران او ښایسته ماحول په لرلو سره دې ځنګل کې د مرغانو، حیواناتو او بوټو داسې عجیب نسلونه لیدل شوي چې په ټوله نړۍ کې شتون نه لري. دلته 40,000 مختلفې ونې او بوټي دي، 1400 مختلف مرغان، 2200 مختلف کبان، 420 مختلف ځناور او 380 عجیب او حیرانونکي خزندګان دي. د حشراتو خبره که وکړو، 25 لکه مختلف حشرات لري. دا ځنګل چې څومره ښایسته او زړه راښکونکی معلومیږي، هغومره خطرناک هم دی، ځکه دلته داسې ځناور اوسیږي چې ډیر خطرناک دي، چې په دې کې د ګرین اناکونډا نوم لومړی راځي. دا ګرین اناکونډا د نړۍ تر ټولو لوی مار دی. لوی حیوانات په یوې جټکې سره له منځه وړي. دا اناکونډا د پړانګ له منځه وړلو وړتیا هم لري. په امازون کې څومره اناکونډا شتون لري دا تر اوسه پورې چا نه ده معلومه کړې، او نه څوک دومره همت لري چې د اناکونډا مارانو حساب معلومولو لپاره د هغوی ساحو ته ولاړ شي. په امازون کې د میګانو یو داسې خطرناک نسل هم شتون لري چې تاسې به حیران کړي. د بولټ اینډ په نوم داسې میګیان دي چې 4 سانتي متره اوږدوالی لري، چې د نړۍ تر ټولو لوی میګیان هم بلل کېږي. که چیرته دا میګیان انسان وچیښي نو دا دومره درد لري چې د انسان د وژلو احتمال هم لري. څېړونکي وایي چې د دې میګیانو چیچل دومره درد لري لکه سړی چې د ټوپک مرمۍ ولګېږي. له همدې امله ورته د بولټ اینډ یا ټوپک مرمۍ هم وایي. امازون 6840 کیلومتره د نړۍ تر ټولو لوی سیند هم لري چې د امازون ریور یا امازون سیند په نوم یادېږي. دې سیند کې د ټول امازون باراني اوبو یو ځای کېږي او بیا ترې سمندر ته بهیږي. په حیرانتیا سره له امازون سیند څخه په یوه ثانیه کې 219,000 متره مکعبه اوبه تېرېږي. په امازون ځنګل کې یو داسې لویه د اوبو چینو هم شتون لري چې تل پکې اوبه ایشي. د دې اوبو حرارت درجه له 90 څخه تر 100 پورې وي، چې د زیات حرارت له امله پکې هر څه په ډېرې اسانۍ سره پخیږي. خو تر اوسه څېړونکو د دې اوبو د دومره حرارت اصلي لامل پیدا نه کړ. هیله ده معلومات مو خوښ شوي وي. که مو معلومات خوښ شوي وي